پوینټس هایوې د اورهډ برج یا د انډر پاسز نه جوړولو په ضد د ترهکو سیمو لس خپل احتجاج ریکارډ کړی او د ایکسپریس وی پر روانو چارو یې بندیز لګولې چې د چار مهینې نه موږ د دې روډ مشرونو سره لګیا یو د دې صوبې د دې دارالخلافه د اسلام آباد یعنی چې دفتر او رسم منډې وویلې د موږ د کرک دفتر او سلومونه مو وکړ زرونه لکونه روپۍ مو خپل مدد آپ ولګولې پایپونه مو موت پروته دي لاس اکسیډنټ مو دلته وشوې په د څو میاشتې کې مخکې مو سړی مړ دي ا دې بارے کې نن د کومې احتجاج چې موږ وروتي دا دې بارے کې وروتي چې د دې ټیکادور نه او د ان اچ ول نه موږ دا پر زور مطالبه دو چې دلته د موږ ته انډر پاس جوړ کی یا د موږ ته پول جوړ کی د مظاهرینو وینا دا چې تر څو زموږ په غوښتنو عمل نه وي شوی تر هغه به خپل احتجاج جاری ساتو موږ جی دویرې سے ټیم ورکړه دا د میکمه تا که په دویرې سے کې موږ مطالبات تسلیم شل او ټیک شو کني جی موږ به دویرې سے نه بعد په خپل یونین کونسل کې چار بندو بیا په ټوله په تحصیل کرک باندې بندو باسي موږ واس نشته نو کایو خا مظاهرینو د خپل غوښتنو لپاره د ورځې ډډ لاین ورکړي او بلخوا ځلې انتظامیا د مظاهرینو سره کامیاب مذاکرات کړي او مظاهرینو ته د غوښتنو د منځورۍ یقین دهنی ورکړي